بسم الله الرحمن الرحيم. باب الوصية بالنساء. دا باب دی په بیان د وصیت کې د نبی صلی الله علیه وسلم په باره د زنانو باره کې نبی رسول الله امت ته ارشاد فرمایلی دی. الله تعالی فرمایي وعاشرهن بالمعروف، په دې سره زندگی تیروي د شریعت مطابق په ښه طریقه. بل ځکه الله فرمایي ولم تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء، چې به تاسو طاقت ونه لرئ چې تاسو عدل وکړئ په مابین د زنانو کې. سړی د دوه درې څلور بیبیانې وکړي نو الله وایي تاسو طاقت نشئ لرلی چې تاسو دې منځ کې انصاف وکړئ. لکه د هر څیز خیال به ساتئ. ولو خرجتم که چېرې تاسو حرص وکړئ فلا تمیلوا کل المیل، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې تاسو میلان مه کوئ پوره میلان یوې ته، چې یوه واخلي لکه څنګه چې د پښتنو رواج دی، او چې یوه یو بیا بله وکړي نو بس هغه نوې واخلي او زړه مکمل کېږي. فتذروها کالمعلقه، چې تاسو پرېږدوئ په شان د ځوړندې غوټې، یعنې بره تعلق یې ځوړند څیزي که نه او نه کته تعلق، نو دغسې نه پرېږدي چې چېرته بل ځای نکاح وکړي او نه چې کوم دی نو د ښځې هغه حقوق هغه ادا کړي. که تاسو اصلاح وکړه او پرهیزګاري مو کړه الله تعالی دی بخښونکی او مهربان. روایات کې ذکر کوي ابو هریره رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیہ السلام ویل د زنانو سره نیکي کوئ، ښېګړه ورسره کوئ. ولې؟ دا زنانه چې پیدا ده نو دا د دې پختۍ نه پیدا ده، او په دې ټولو پختو کې د ټولو نه کږه چې ده نو هغه دا بره ده، کومه چې د ټولو نه بره ده نو دا څه ده؟ زیاته کږه ده. اوس که ته دا پختۍ کږې دغه کې سیده کې پختۍ سیده کېږي نه سیده کېږي، نو که سیده کې نو ماتېږي، او که دغسې پرېږدېږي بس څه به وي؟ کږه به وي. نو دا هم که ډېره سیده شي خو د لور عمره بیا هم کږه ده. پوه شوې؟ دا کوږوالی د دې په خټه کې څه دی؟ هغه ګلی شوی دی. بل حدیث کې هم دغه خبره ده چې ګوره دغه زنانه په شان د څه ده؟ د دغې پختۍ ده، که ته سیده کې نو ماتې ده، او که پیده پې اخلي نو پیده پې اخله او دغه کوږوالی به پکې سره د کوږوالي به پې فایده اخلي. بیا بل حدیث کې دا ذکر کوي، یو روایت کې ټول او صرف د بخاري او د مسلم په الفاظو کې صرف فرق دی. نبی علیہ السلام وایي چې د دې ماتول څه دي؟ هغه طلاق. ماتول څه دي؟ طلاق. یعنې پختۍ که څه کې سیده کې خو بس ماتېږي، نو چې ماته شوه خو ولاړه د کار نه ووته که نه. نو دغسې زنانه هم که مثلا دا خو د دې په دې خټه کې دا کوږوالی هغه ګلی شوی دی، چې کله دا کږه ده نو چې تی سیده کې خو ماتې به، نو ماتول د هغې څه دي؟ هغه داسې نه ماتېږي، نو د هغې ماتول څه دي؟ هغه طلاق. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، یو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي استوصوا بالنساء، وصیت کوئ نیکی کوئ د زنانو سره، خیرا د نیکۍ کولو. نبی علیہ السلام وایي تاسو د زنانو سره ښېګړه کوئ، ځکه فإن المرأة، ځکه زنانه چې دا خلقت من ضلع، دا پیدا شوې ده د پختۍ نه، وإن أعوج ما في الضلع، یقینا ډېره کږه هغه چې په دې پښتو کې ده نو اعلاها اوچته پختۍ ده، چې کومه بره ده نو دا په ټولو کې ډېره کږه ده. فإن ذهبت که ته شروع شي تقیمها چې تی سیده کې نو کسرته ماتې دی، وإن ترکته که پرېږدې نو لم یزل اعوجه، همیشه به دا کږی. نو فاستوصوا بالنساء، زنانو سره څه کوئ؟ یعنې دا وصیت قبول کړئ په باره د زنانو. په روایت د صحیحینو کې دي المرأة کالضلع، زنانه په شان د پختۍ ده، ان اقمتها که تی سیده کې نو کسرتها ماتېږي، وإن استمتعت بها، او که ته پې فایده لې نو استمتعت وفیها عوج، ته به پیدا لې او په دې کې به دغه کوږوالی. وفي روایت لمسلم، روایت د مسلم کې دي ان المرأة خلقت
زنانه پیدا شوې ده من جلای د پختینا لم تستقیم لکا هیچرې به نه سیده کېږي ستا دپاره علا طریقة په یو طریقه باندې مطلب دا سره سیده کېږي نه فإن استمتعت بها نو که ته د دې نه فایده لي نو پیدا به کې علي بها وفیها عوج نو دې کې به دقه کوږوالی وي وإن ذهبت او که ته شروع چې تقیم واجدي سیده کې نو کسرتها ماتې دی وکسرها طلاقها او ماتول د دې څه دي هغه طلاق خو اصل کې داسې مسله ده چې کمزور مخلوق هم دی او بل طرف ته د هغې په خټه کې خوږوالی هغه ځلی شوی دی نو چې هغه ځلی شوی دی نو بیا ترې نور څه غواړي صحیح ده که نه د دې وجې نه عزتمندو په دې سړو خو دا خبرې ډېرې ښې لګي که نه چې نه وایي زنانه ښې چې کوم دی نو څه کړي برابر کړي پوه شوې دا سړي لکه مشاهزادګان دي او ځان له ځان زمری جوړ کړي او چې کور ته راځننه کېږي نو د برېتونه یې وینې څاڅي پوه شوې که نه هلته ما ذکر کړو چې الله رب العالمین سړي له مرتبه ورکړې ده ولې اوس سړي له الله درجه ورکړې ده وللرجال علیهن درجه و بیا الله وایي والله عزیز حکیم ګورې الله زورور دی هسې نه سړي ته وایي ته وایې چې یاره ما له خو الله مرتبه راکړې درجه نه چې زه څه کوم نو زما نه به څوک تپوس وکړي که نه پوه شوې الله وایي والله عزیز الله زورور دی ګورې ته به څه زورور یې تا به څه طاقت تا به څه زوري الله زورور دی پوه شوې او بیا چې کوم دی نو الله زورور دی نو چې دا دې سړي واورېده نو ویرېده چې یاره د دې سره خو لږه ګزاره پکار ده او ډېره ګزاره پکار ده بیخي ورته څه ویلو نه دي پکار پوه شوې الله اوس نه ګورې حکیم الله حکمت والا دی دا تاله چې درجه درکړې ده او تاله په دې باندې مشري درکړې ده نو د هغې وجه دا ده چې دا شی کوم دی ته ناستې د سیدهوالي کوشش به یې کوې خو داسې کږی پرېږدې نو نور هم ورپسې کږېږي پوه شوې که نه نو تا ته وایي چې ستا نه به م الله د دې تپوس کوي پرې په خبره پوه شوې دې کې ځان له خپله مسله ده اوس خو بیا هم اوس هم دی که نه نو تا ته وایي چې دا کارونه ته کوه دا دې زنانو ته مه سپاره د څه ته ورته وایي هلکه شاپینګ د شاپینګ پروګرام دی که نه نو اوس به د کاټلنګ د جوخان هم ډکي ډک دی او دارنګې چې کوم دی نو د لونخوړ مینه بازار هم ډکي او داسې چې کوم دی نو ورپسې نور هم که نه خیال دی نو تا ته وایي چې حکیم الله حکمت والا دی تاله دا دغه ځکه درکړې درجه چې ته چې کوم دی نو څه کوه ته اډر استعمالوه او څه چې کوم دی نو سامان راوړه په خبره پوه شوې هسې نه چې هغه لیږي او ته کور کې پروت وي هغه سودا کوي په خبره پوه شوې او دا لاسه کې چې تا له مسلسل راوړي د شاپینګ سامان پوه شوې بیا دې غلطي کې چې بنګړي د لاسه راوړي نو ښه به وي صحیح ده الله دې د عمل کولو توفیق